جی پاکستان تحریک انصاف سبا په پیښور کې د ټولو لویه جلسه کیدونکې ده او د جلسې لپاره انتظامات چې کوم دي هغه هم مکمل شوي دي. د جلسې د انتظاماتو ذمہواري د وزیر اعلی ترجمان فراز مغل ته حواله کړل شوې ده. تیرو درې څلور ورځو راهیسې موږ وینو چې فراز مغل په دې جلسهګاه کې موجود دی او مختلف انتظامات چې کوم دي د هغې نګراني په خپله باندې کوي. دې وخت کې موږ سره فراز مغل موجود دی کوم چې د وزیر اعلی ترجمان دی. ډېره مننه فراز مغل بھائی. دا راته ووایه انتظامات سر ته رسیدلی دي او څومره کورسې کې ښودی شي څومره خلک به راځي؟ اوس پورې ټول انتظامات مکمل دي. چې کوم میلمانه بار نه هم راځي لګیا دي هغو پاره چې کوم موږ انتظامات کړي دي د پنجاب نه تقریبا 500 خلک اوس پورې رسیدلی دي. هغو پاره مړۍ چای میلمستیا هر سیستم موږ برابر کړی ده. سیند قافله د اوس ورسېده موټروی باندې هغو پاره هم موږ دلته د مخامخ مارکي مو کړی ده. دلته به اراچي پته کېږي به چې 2 ورځې دي 2 شپې به دلته کې هغه نه بعد بیا واپس کراچۍ ته به ځي. د انتظامات چې کوم جلسې ولدي دلته تقریبا اوس پورې 10,000 کرسۍ ورسېدي. هم نور هم راځي لګیا دي چې څومره کیپاسټي د ګراوند به وي هغه به موږ پوره کوو. به دغه شان ته چې دا سټیج موږ جوړ کړی چې 120 فوټ غټ سټیج دی 120-140 فیټ. دا پېښور چې غټ نه غټ دا سټیج اول ځل ولګېدی. دغه سټیج باندې کیپاسټي د کرسۍ موږ جوړ کړی دی تقریبا 1000 چیرز د پاس په لګي چې څومره هم لیډرشپ ده څومره هم ایم پی ایز دي ایم این ایز دي سینیټرز دي چاہے وہ پنجاب سندھ بلوچستان ورسې دغو علاقو نه هم ډېر ایم پی ایز ایم این ایز راځي لګي د هغو لپاره هم موږ پاس سیستم جوړ کړی ده. 2 انټرینز موږ جوړ کړي دي. د یو د شاته لیار نه چې کوم د سټیج پر به راځي یو لاندې چې کوم دغه وار ته موږ ټیکټ هولډر چې کوم دي هغه نه علاوه چې نور کسان دي چې کوم یوث څخه د آی ایس ایف څخه د هغو لپاره موږ تقریبا 800 چیرز لاندې لګولې دي چې هم دلته چینیټي به هغو ته عزت به ورکړو. دلته خواتینو لپاره ګوشه جای مو جوړ کړی دی تقریبا 300 چیرز خواتین لپاره به لګي. صحیح. دا راته ووایئ تاسو وایئ چې د بهر نه کوم خلک راځي د هغې لپاره مونږ شادي حال هم بک کړی دي. د دې جلسې اخراجاتو حوالې سره سوالونه پورته کېږي چې د خرچه چې کوم ده دا د پارټۍ د فنډ نه ورکولی کېږي که نه وزیر اعلی د خپل جب نه دغه اخراجات چې کوم دي دغه برداشت کوي. مولانا مدرسې چندو باندې کوی سي موږ خو وزیر اعلی ده بیا موږ نشو کوی چې کوم ځای نه کوو لګیا یو د مولانا مدرسې چندو باندې جلسې هر میاشتې کوی سي موږ شپږ میاشتې یو جلسه نشو کوی. وزیر اعلی صاحب خپل پیسې لګیا یو تکړه یو. اپوزیشن جماعتونه الزام لګوي چې سرکاري مشینري چې کوم دغه استعمالیږي سرکاري وسایل چې کوم دي هغه خپل سیاسي مقاصد لپاره استعمالیږي. نو څه ګڼئ سرکاري استعمال کوي که نه وزیر اعلی د خپل جیب نه دغه پیسې خرچه کوي؟ ګورو چې کوم جلسې انتظامات دي ټول خپل له پیسو لګول لګیا چې کوم مشینري ده وزیر اعلی د صوبې وزیر اعلی ده صحیح ده. دغه چې باندې ګند پروت و ټي ایم اے ګاډي راغلی ده ټي ایم اے کار ډبلیو ایس ایس پي کار ده ګند اوچتول ګند اوچت کړه کوم غلط کار وکړه کوم کار غلط وکړه ټي ایم اے کار د ګند اوچتول ده واخیسته به څه وسل او وزیر اعلی د صوبې کوي به نه سرکاري کسان کوي به کار غلط کار خو موږ ورنه نه کوو موږ کوم حق کار هغه ورنه کوو چې کم ډپارټمنټ کار ده. چې موږ ما ورته ویلي نه چې یاره دا ماته کرسۍ ورسوه ماته جنډې ورسوه ماته دا ساوند ورسوه بیا خو غلطه ده چې یو ډپارټمنټ کار هم ګند اوچتول ډبلیو ایس ایس پي ده یا ټي ایم اے ده هغه کار کوي ولې به نه کوي هر څوک به کوي. سیاسي مخالفین دغه الزام لګوي چې دا ګند اوسه پورې پروت و نو دا دغې سرکاري مشینري ولې نه چوته و اوس چې کله د جلسې لپاره دا میدان مختص شو تاسو وایئ چې دلته جلسه کوو نو جلسې نه وړاندې دغه ګند چې کوم دی چوتولی کېږي په دې باندې اعتراض کوي؟ نه ګوره دا ګند اول نه پروت و دلته ډمپینګ پوینټ دلته به ګند به اچولی بیا به مختلف علاقو ته به وړلی ډمپینګ پوینټس باندې مثل یو ورځ به واچولی 2-3 ورځو بعد به یوړی هیڅ مسله نشته ټینشن چیز باره ایسه ده کم وای نه چې یاره سرکاري مشینري لګیا ده ما د دوی کم لګیا ده هغه کورو ته به واستم چې هغه ته ضرورت هغه ته به واستو مسله نشته ډیره ده. صحیح. دا راته ووایئ جلسه به څومره غټه وي او 13 ورځ میټینګ هم شوی دی د وزیر اعلی په مشرۍ کې صوبایي صدر جنید اکبر په مشرۍ کې ایم پی ای سینیټران ایم این ایز هغوی ته څومره هدف ورکړل شوي چې څومره کارکنان به تاسو راولئ جلسې ته؟ ګورو دا ټاسک چې کوم د عمران خان ورکړی ده جنید اکبر ته سی ایم صاحب ته صحیح ده دا چې کوم جلسه د عمران خان خپل ویلي دي چې دا جلسه به کوو اوس غونډ ایم پی ایز ته ایم این ایز ته هر پارټۍ ورکر ته پته ده چې دا جلسه د عمران خان وینا باندې کېږ لګیا ده. اوس دا هغو ذمه داري ده چې عمران خان کال باندې څومره خلک راباسي څومره خلک راوځي
اب پورا دنیا ته به یو میسج لاړ شي چې عمران خان جیل نه ناست دي اچومره خلک به اساسي تاسو به خپل ګورو چې زراو لکاو په حساب باندې به خلک وي دا ویل کېږي چې وزیر اعلی ایم پی ایز او ایم این ایز او سېنیټران او دوی ته پیسې ورکړي فنډ ورکړي دي چې 4 نه 15 لکو پورې 15 نه 6 لکو پورې د 1 لاک پورې مختلف ایم پی ایز او چې کوم پارټي عہدیداران دي هغه ته وزیر اعلی لخوا پیسې ورکړي شي چې تاسو خلک راولي دي کې څومره صداقت دی بار بار یہ سوشل میڈیا باندې چلیږي چې سی ایم خلکو ته پیسې ورکړي لګیا ده سی ایم یو نظریه ده یو سوچ ده وای ار ایم پی ایم ان ته چې ورا تو خوصل گاڑی رڑے دا درے گاڑو پنجا گاڑو لس گاڑو پیسے لمال طرف واخلا کسان رڑوا مینس کے چے خلق ایم پی ایز اخول پیسے لگئی نا لگئی دے رڑی دے لیکن سی ایم وائی چی دا مال طرف دا گاڑی تاسو وغاڑو غلط ہے کسی کو پچے نستا اخول ذاتی پیسے ورکی دا غن ایم پی ایز تنو ورکی دا یونیم دا سی ایم پی ایز ایم این ایزی چی اگو علاقو چی زیاد خلق راتلک امید دی آوائی چې مشته گاڑی راکو ایم پی ایز ورکی ایم این ایز ورکی یو نیم ایم پی ایز چې آوائی چې یاره ماته نور گاڑی راکو مش گاڑی ورکو د وزیر اعلی ترجمان یې وزیر اعلی په لاهور کې بیان ورکړی کو مونږ په 90 ورځو کې لس کم سل ورځو کې عمران خان ریحانه کو نو بیا مونږ ټول ته استعفی ورکول پکار دي نو آیا سبا داسې اعلان راتلونکي دی 90 ورځې چې کوم دی هغه نږدې دي دیکھیں میں اردو میں بات کر لوں گا دیکھیں 90 دن تک کہا تھا ہماری تحریک کو پیک پر اور آپ دیکھیں گے کہ اس جلسے کے بعد ہماری تحریک پیک پر ہوگی اور ہم اس کے بعد جو کراچی کا ہمارا ہے سندھ کا اور بلوچستان کا سفر ہے اور بہت سے ایسے اعلانات ہیں کہ اس جلسے میں ہونے ہیں جو کہ سب سے اہم ہے اور ایک دو چیزیں ایسی بھی ہیں کہ آپ کو وہیں سے پتہ چلے گا مجھے پتہ ہے بتا نہیں سکتا ہوں کہ سرپرائز رکھی ہوئی ہے کہ ہم نے کس طرح اشاروں میں کہ بس پھر ہم آ رہے ہیں آپ کے پاس اچھا مطلب نیکسٹ جو ٹارگٹ ہے وہ اسلام آباد جانا ہے ایک مرتبہ پھر یہ تو پارٹی قیادت ڈیسائیڈ کرے لیکن تیاری پوری ہے پوری ہو چکی ہے ہر چیز آ چکی ہے بس آپ لوگ تیاری کریں بڑے گھر والے اور چھوٹے گھر والے آپ جیلیں بھریں ادھر سے کارکن آئیں گے کیونکہ آئین اور قانون ہے نہیں ملک میں اگر ہوتا تو یہ چیزیں نہیں ہوتی پچھلے دفعہ جب سی ایم صاحب کے سربراہی میں قافلہ اسلام آباد چلا گیا تھا 26 نومبر کو وہاں پہ کارکنان پر تشدد ہوا تھا آنسو گیس کا استعمال شیلنگ وغیرہ تقریباً 12 تک کارکنان جو تھے وہ شہید بھی ہو گئے تھے تو اگر اس دفعہ پھر یہ پلان ہے اور اگر وہاں پہ آنسو گیس شیلنگ اور تشدد ہوتا ہے تو آئندہ لہی عمل کیا ہوگا کیا پارٹی کو نقصان نہیں پہنچے گا دیکھیں یہ کوئی پاکستان تحریک انصاف کوئی ایسی جماعت نہیں ہے کہ ہم شدت پسند ہوں اور ہم بار بار سی ایم کے ایک منسوب ایک بیان سے جوڑا جاتا ہے کہ ہم گولی کا بدلہ گولی سے دیں گے ہمارا یہ مقصد نہیں ہے دیکھیں یہ ہمارے ملک میں آئین اور قانون ہوتا نا تو یہ چیزیں نہ ہو رہی ہوتی پچھلے دنوں میں جب رشیا گیا اور وہاں پر کرگستان اور ان علاقوں میں گیا اور وہاں کے میں نے ان کے ملک کا نظام سوچا اور جب اپنے ملک کا دیکھا تو میں حیران ہوں گے 10,000 لوگ نکلے وہاں کے ملک کے وزیر اعظم چینج تھا ہمارا 1 لاکھ لوگ پہنچے گولیاں بھی چل گئی اور کسی کو کوئی فرق ہی نہیں پڑا کیونکہ آئین اور قانون نہیں ہر کوئی چاہتا ہے کہ میری پاور ہو ادارے بھی چاہتے ہیں ہماری پاور ہو اور نون لیگ والے تو وہ پاور کے پیچھے ہی پڑے ہوئے ہیں نا تو یہ کب تک چلے گا کتنے لوگ 14 لوگ شہید ہو گئے 200 لوگوں کو گولیاں ماری کیا ہوا کچھ نہیں ہوا لوگوں کے گولیاں چلائی سب کچھ کیا کچھ کر سکے حق تو یہ تھا کہ 14 لوگ شہید ہونے کے بعد یہ آج جلسہ نہ ہوتا ڈر جاتے لوگ رک جاتے سنجانی میں نہ ہوتا اور آگے کی تحریک ہم نہ شروع کرتے 14 لوگ شہید ہوئے آپ ان سے پوچھیں جنہوں نے گولیاں چلائی نا کسی نے تو چلائی ہوگی نا آپ ان کے گھروں میں جائیں جن کے بچے شہید ہو گئے ہیں جن کے بچے یتیم ہو گئے ہیں ٹھیک ہے نا آج ان کے گھروں میں جائیں ان سے پوچھیں ایسے بھی لوگ ہیں کہ جن کے کمانے والا بھی کوئی نہیں تھا اور جس نے بھی گولی چلائی ہے نا اس دنیا میں تو آپ کا حساب کوئی نہیں لے سکتا لیکن آخرت میں حساب ہوگا اور بہت بڑا ہوگا اور وہ حساب پھر وہ لائٹر موڈ پہ ایک آخری کوشچن آپ کی ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوئی تھی جو وزیر اعلیٰ غصہ ہو گئے تھے آپ پہ آخر وہ معاملہ کیا تھا دیکھیں میری ویڈیوز کئی وائرل ہوتی رہتی ہیں ٹھیک ہے وزیر اعلیٰ صاحب نے جھڑپ پھیلا دی یہ کوئی نئی بات نہیں ہے میرا اور وزیر اعلیٰ صاحب کا کوئی 8-10 سال پرانا تعلق ہے اور میں ان کے ساتھ کام کر رہا ہوں اور ایک بھائیوں کی طرح اور ہمارا اور اس کا تعلق کوئی
भाइयों से बढ़कर है और खुली गपशप है। और कभी भी, और वो जो वीडियो वायरल हुई थी, वो वीडियो वायरल कोई प्रेस टॉक नहीं थी, वो एक जर्नलिस्ट से एक मीटिंग थी, और वो मीटिंग 2 घंटे ज्यादा हो गई थी। जर्मन सफीर आया तो मैंने बता दी है, और अगर वो झड़प हमारी हो गई तो क्या हो गया, भाई है भाई। मीन्स के वो भी देखे ना कि आप कभी जलसा देखे, कभी धरना देखे, कभी भी चीज देखे, मैं और सीएम ऐसे होते हैं। कोई जलसा आप बता सकते हैं कि सीएम के साथ मैं ना हूँ? तो अगर जब भाइयों में, आपके भाइयों की लड़ाई नहीं होती है, आपके अब्बा की आपको नहीं पीटता होगा ना, तो हमारा भी वही रिश्ता है। अगर मेरा एक मुलाजमत का रिश्ता होता या मैं नौकरी कर रहा होता ना, तो वो टोन और होती। जब एक मुलाजिम होते हैं, मुलाजिम का और भाई का ताल्लुक एक अलग है, ये समझना होगा। और लोग कह रहे हैं ना कि भाई तुम्हें ये हो गया, बेइज्जती हो गई, चीजें हो गई, ये सोचें कि मैं सीएम को मैसेज जर्मन सफीर का दे रहा था, कोई गले की यूनियन काउंसिलर के नाजिम का नहीं दे रहा था, तो मुझे क्या तकलीफ हो गई? इतने मुल्की लेवल की बात में मैं बैठा हूँ और मुझे क्या टेंशन होगी? कोई मुझे तर्जमान माने ना माने, मैं हूँ ठहरा हूँ यहीं पर, शुगर लगा रहे हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक